گران قطن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہوں زیما مفتی عبدالغفار قادری ساسو پر خدمت کے نور اسلام پروگرام سرا قدردانو د جمعہ مبارک روز دا ساسو پر علم کے اضافے دا پارا فہم کے اضافے دا پارا پا عمل کے اضافے دا پارا او دا غشانتے چھے کم خلق تا دغه مسئلے پیخی گی یا کم کورون کے داز خلق موجود بھی چھے اگی تا دغه مسئلہ پیخی گی دغه مسئلے حل دا پارا نن مداسی و موضوع اڑے دا چاہ دا ډیر خلق تا دغه ضرورت تے ډیر خلق تا دغه باندې پوهه ضرورت تے ډیر خلق تا دغه تکلیف او دغه بیماری نه د نجات ضرورت تے ډیر خلق تا دغه بیماری علاج ضرورت تے قدردان نن مونږه ساسو په خدمت کې موضوع اوره دا وسوسه او نفسیاتی مسائل قدردان مونږه الحمدللہ د رب ذل جلال په فضل او کرم سره مسلمانان یو الله جل شانه مونږ ته د ایمان دولت راکړې دے اور دشمن زمون شیطان دے دغه شیطان دا غواړي چې دغه دولت زه دغه مسلمان نه دغه مؤمن نه واخلم دغه ایمان دغه دولت هغه سره د پاره هغه مختلف حربې استعمالی مختلف کوششونه کوي مختلف طریقې استعمالی قدردانو د دغه شیطان د انسان د گمراه کولو د لکونو کالو تجربه ده د زرګونو کالو تجربه ده ډیر تجربه کار انسان دی ډیر تجربه کار شیطان دی ډیر تجربه کار دشمن دی دا یو داسې پیری دی چې مسلسل انسان پسې لګېدلی دی مسلسل انسان د خپل امتحان کې ناکامه کولو کوشش کوي او په دغه امتحان کې ناکامه کول دپاره دی بعض انسانان هم ځان سره اغوستي دي چې هغوی هم دغه شیطان په لاره باندې روان دي هغه انسی شیطانان دي دغه لوی شیطان دا جنی شیطان دی نو قدردانو ډیر خلکو ته په معاشره کې د وسوسې بیماری پیخیږي نن به په دغه موضوع باندې مونږ یو تفصیلی پروګرام کوو چې ستاسو په خدمت کې هغه دینی معلومات وړاندې کوو چې هغې سره تاسو د تسلی ملو شي چې دا یو بیماری ده د دې علاج پکار دی دغه بیماری د وجنه ایمان ته نقصان نه رسی لکه بعضې خلکو په زړه کې د اسلام په باره کې د قرآن په باره کې د الله جل شانه په باره کې د اقای کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک ذات بابرکات په باره کې دین اسلام د احکامات په باره کې عجیبه عجیبه خیالات عجیبه عجیبه تصورات عجیبه عجیبه سوچو ناراضی او اغي بیا دغه فکر کې لاړ شي چې چته دغه سوچ د وجنه دغه فکر د وجنه دغه وسوسه د وجنه زما چته ایمان خونه خراب شوه ډیر خلک مونږ سره رابطه وکي او خپل دغه مشکل بیان کی او بیا تپوس کی چې آیا ما باندې تجدید ایمان خو نشته کلمه ویل خو بیا نشته زما ایمان ته خو نقصان نه دی رسېدلی قدردانو نن دغه موضوع ستاسو په خدمت کې په دغه نیت باندې روان شوې چې کله زمونږ کتون کې زمونږ اوریدونکي زمونږ قدردان وروڼه خویندې دغه مسلې عزده کړي نو خپله هم د دغه بیمارۍ نه دغه وسوسې نه ځان وساتي او که خدای دې نه کړي څوک په دغه بیمارۍ باندې بیمار شوی وي نو قدردانو هغه ته دغه زمون پروګرام ورسی زمون دا پیغام ورسی چې کله دغه یو ورور زمون دغه پروګرام د وجه نه یا زمون دغه ناظرین او زمون د کتونکو دغه خوارې د وجه نه دغه بیمارۍ نه نجات ومومتو دغه وسوسو دغه تکلیف نه لرې شو دغه وسوسې دغه بیمارۍ دې نه لرې شوې یاد ساتئ قدردانو دا زمون کامیابی ده دا زمون دغه کتونکو هم کامیابی ده چې یو انسان ته هم انسان اصلاح وکړي هغې ته هدایت وکړي نو حضرت علی کرم اللہ جو مبارک اقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یو ځل فرمایلی وو چې اے علی که ستا په لاس باندې یو انسان ته هم اصلاح وشوا یو انسان هم هدایت یافته شو نو تا دا پاره دا د سرو اوښونه هم غوره دي سرو اوښان هغه زمانه کې یو ډیر قیمتي دولت وو اقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک و فرمایل چې تا د پاره د یو انسان ته هدایت د یو انسان اصلاح دا سر او خان نه ډیر غوره دي نو مقصد دا قدردانو چې موږ له پکار دي که چېرې زموږ لاس او خپې زموږ د ژبې نه یو انسان سره خیر ښېګړه هغه ورته رسېدی شي نو هغه رسول پکار دي قدردانو نن په معاشره کې دغه وسوسې بیماری دا ډیره عامه شوې ده نو خپله هم دغه پروګرام واورئ په دې باندې ځان پوهه کې د دغې اسباب چې دا بیماری ولې راځي یو څو اسباب بدلته کې بیانېږي د هغې علامات چې دغه بیماری علامات څه دي او بیا دغه بیماری علاج چې دغه علاج دغه بیمار سړی به څه کوي چې دغه بیماری نه خلاص شي دا به انشاءالله نن پروګرام کې بیانېږي قدردانو ټول نه اول په خپل دغه موضوع باندې چې کوم موضوع مونږ ستاسو په خدمت کې وسوسې دغه روړې ده
نفسیاتی مسائل دا روڑے دا پدی باندے مونگا کم دا بخاری شریف حدیث پاک آغا ٹاکڑے دے آغا حدیث پاک ترجمہ اور لکشانت بزاہستہ سو پا خدمت کروان دے کما آقا کریم علیہ السلام مبارک فرمائی چیو کستا شیطان رازی اور دیتا ذہن کے دا خبر ورا چی چی دا غشیس چا پیدا کرے دے دے زان سر پخفل سوچو کی اور دے ویشی دا چا پیدا کرے دے بیا بل چیز پر بارا کے وطا شیطان وسوسا چی دے زان سر ویشی دا چا پیدا کرے دے دا غا وسوسا دا پا ذہن کے رازی شی دا شیس چا پیدا کرے دا شیس چا پیدا کرے آقا کریم علیہ السلام بار فرمائی تر دے پورے پورے چی دا غا سڑے بیا زان سر دا سوالو کی دا سوچو کی چی اللہ جل شانہو رب ذل جلال چا پیدا کرے دے آقا کریم علیہ السلام بار فرمائی چی کلا دا غیت خبر او رسی نو دے دے اللہ جل شانہو نا پناہ وغاڑی اور دا غی خبر نا دا غی سوچ نا دا غی فکر نا دے منیشی آقا کریم علیہ السلام مبارک پا دے حدیث پاک کے اور دے حدیث پاک سرا مختلف الفاظ و باندے کثیر تعداد سرا حدیث پاک کے آقا کریم علیہ السلام مبارک دا دا شیطان یو حربہ بیان کرے دا چی شیطان چکلا انسان گمراکول غواڑی نو اول پا دنیا کی مختلف خبر و تمخ تراولی چی دا غشیس چا پیدا کرے دا غشیس چا پیدا کرے مختلف خبر و تمخ تکی چکلا دغه انسان د هغه خبرو طرف ته متوجه شي چې دغه شیز رب الجلال پیدا کړی دی هغه جواب ورکی نو قدردانو بیا دغه شیطان دغه انسان ته یو بل شیز وړاندې کی چې دا چا پیدا کړی دی نو دا وسوسو سره دغه ذهن دغه سوال او جواب قبلولو ته سوال اوریدل او بیا دغه جواب ورکول ته تیار شي دی وسره عادت شي آخر کې شیطان دغه د ایمان غسلو د پاره آخر کې هغه په زړه کې دغه وسوسه واچی ذهن کې دغه وسوسه واچی چې دغه رب چا پیدا کړی دی اور یاد ساتے رب ذوالجلال د پاره قرآن پاک هغه صورت چې هغه تقریبا هر مومن مسلمان ته یاد دی سورہ اخلاص قل هو الله احد دغه صورت تقریبا هر مومن مسلمان ته یاد دی قدردانو هغه صورت کې الله کریم واضح الفاظ باندې فرمایل دی چې لم یلد ولم یولد رب ذوالجلال هغه ذات دی چې هغه سوک نہ دزی گولے اور اللہ اللہ شانہ جانا نہ دزی گولے شوے مانا دار چھ اللہ اللہ شانہ نہ دچا پلار دے اور نہ سوک دا اللہ اللہ شانہ اولاد دے اللہ اللہ شانہ دا دغ خبر نہ پاک دے نو کل شی شیطان دا انسان پہ ذہن کی دغ وسوسہ واچی آقا کریم علیہ السلام بار فرمائی شی دا اس دا وسوسو کے اور دا پا غور و فکر کے اور دا سوالاتو کی دا اس حد نہ خبر اکراس شوا دغ زی کے اس منیشا دغ خبر جواب قرآن پاک مونگ تر آکڑے دے چی رب ذوالجلال لم یلد ولم یولد ذات دے نو دغی خبر جواب نہ مخ کے مغ غرضا دے دا پارا مخ کے مو عرضا چی نور فکر نور غور فکر ہو کے زکا چی مخلوق چی دے اگر رب ذوالجلال پیدا کری دی خالق چانہ دے پیدا کرے رب ذوالجلال خالق دے پیدا کون کے دے رب ذوالجلال اگا پیدا کرے شوے نہ دے نو قدردانو دا د شیطان د وسوسه او لار آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او خود اللہ چې شیطان اول دنیا کې مختلف شیزونو انسان ته مخې ته راولي چې کله انسان د هغه شیزونو او هغه سوالات او هغه فکرونو سره عادت شي نو آخر کې ورته بیا د ایمان غسلو دپاره هغه وسوسه زړه کې اچي چې هغه وسوسه د هغه د ایمان خرابېدو باعث جوړېدی شي نو آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل ولینتہی چې دغه وسوسه نه ځان وساته مخکې مو ورځه دغه ځای کې بند شه دغې نه مخکې مو ورځه نو قدردانو دې حدیث پاک کې آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د شیطان یو وسوسه طریقه وښودله اوس قدردانو دغه وسوسه بیماری ولې راځي د وسوسه بیماری مختلف وجوهات دي بعضې خو هغه وجوهات دي قدردانو چې د هغې د صفائی ستھرائی سره تعلق دی یو حدیث پاک آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مونږ مومنانو مسلمانانو خپل امتیانو ته دغه سبق ورکړی دی چې کله تاسو وړوکو تسماتې کوئ نو وړوکو تسماتې د کترو نه د ګندګۍ نه ځان ساتئ ځکه چې عام طور باندې وسوسې د دې نه پیدا کیږي قدردانو چې کله یو نارینه زنانه وړوکو تسماتې کوي خپل فطري حاجت هغه پوره کوي نو قدردانو هغه بدن نه لږ ساعته پورې معمولی مقدار باندې هغه کترې وځي نو کله چې انسان استنجاو کی نو زر پاسېدل نه دی پکار
زر پاسې دو کې دا خطره ده چې دغې په بدن کې دغې په رګونو کې دغې په بدن کې چې کوم رګونه دغې په لاره کې به کترې پاتې وي چې کله دې پاس هغې سره وروستو بیا هغه کترې هغه ګندګي د بدن نه وځي نو قدردانو آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک سبق دا راکړی دی چې تاسو د دغې ګندګۍ نه دغې کترو نه ځان ساتئ هغې دپاره فقهاء کرامو لیکلي دي چې کله انسان او دسمات کوي نو بیا به استبرا کوي استبرا سے تو بھی قدردان دغه وضاحت وکړو اس به یو کال اخلو السلام علیکم سو کو د کم دینا وعلیکم السلام پرویز حیات آباد نا خری سو خبر کوي پرویز حیات آباد ها ماشاءالله بخنوی صاحب خیر تاسو خیر صاحب مو ده تاسو خیر مو صاحب الحمدلله جی تاسو ویل وړه تاسو او دسمات دې متعلق خبر وکړو په غیبه نه نامه تاسو نه کولو چې جنابت په حالت کې جی انسان ذکر و اذکار درود شریف او د غسخانی ته چې دنه کیږي اللهم انی اعوذ بکا من دغه چې کوم دغه دی یا دعا ده دا چېونه ویلی شي که نه او که نشي ویلی نو څه څه ویلی شي د جنابت په حالت کې صحیح شو صحیح شو تاسو جواب در کوم تاسو پروګرام ګوره ښه جی مهرباني قدردانو زمون دے رور بخمنیر صاحب شکم تپوسو کو حالت د جنابت کے یاد ساتے چے پیاد و باندھے ہم انسان قرآن پاک نشی ویلے چکل انسان حالت د جنابت کی نبی او دس نہیں نو بیا لاس قرآن پاک تنشی لگو لی پیاد و باندھے ویلی شی خو چکل حالت د جنابت شو نو دغه وقت کے قرآن پاک ویل منی دی دین علاوہ نور دو آگان انسان ویلی شی آغا دو آگان چا آغا په قرآن کې نه دی راغلی قرآن پاک حصہ نه ده سبحان الله الحمدللہ انسان دغه ذکر په طور باندې دغه الفاظ ویلی شي او باتھروم ته ننوتو هغه دعا دا دعا هم قرآن پاک کې نه ده راغلی دا د قرآن پاک حصہ نه ده حدیث پاک کې راغلی ده نو جنابت په حالت کې انسان باتھروم نه ننوتو نه مخکې هغه دعا ویلی شي یاد ساتئ چې زموږ کومې خویندې میندې هغې باندې بیماری راځي د هغې مسله به هم تاسو ته وضاحت کوم یو بل کال اخلو السلام علیکم څوک د کوم دینه وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه یې فضل ربی خبر کوټ پېښور نه څنګه خیر دی الحمدلله مفتی صاحب شکر دی تاسو خیر دی سید محمد لا خیر غواړو خدای دې آباد او روغ جوړ نه سره مشرق تی وی سره ټول مرګر سره مهرباني زه ډېر خوشاله یم تاسو وینم هم زبر بار به وځم انا هم راځي مفتی صاحب سره دعا سلام وکم جزاک الله یو مثلا ته پوښتنه کوم جره دا دا موس دغه کې سفرانه موس دوره کاته فرض جی مفتی صاحب جی جی سلور کا تا پر دی ما جگر لا ما فقیر نو دے کے دوار کا سفر نہ کی مال و مفتی صاحب نہ اور دے دوار کا سفر نہ بکے او مو ہو تا پوری سنت تھی تے نو او جے خا ما سنت بکے گا نا نو ما جے دا دا معلومات کو مجرا دا سنت م بیا کو لگ جمعے او دوار کا تو ہی او سفر مدار سے پتہ منگو کر سفر نہ کیوا گا نو سنت منگو نہ کر نو ما جے دی معلومات کو مریو دا کہ پگاڑی دی مستی لگا لا پرل کے ذرا وانے مالا زقاص معذور بیمار پرتے مسکو ہاں اولا پبس کے روانے مانو دی کی مستی دی کی نو دے لگ لگا رہا تو کہ دی منگ میں مورو ما تے میرے مر گرو جی دی یار مو پیتے نے دے بارے کی ما تپوسو کا یو بیا مو سنت تو کہ نہ کو سفرانے کی او دے خبر لائی دی گاڑی کی مستی کرا تاسو پروگرام کرو جواب در کوم ان شاء الله زمون رور شکم تپوسو کو سفرانه مونږ قدردانو دغه جواب زور کوم خو دینه مخکې زما خبر نیمګړه پاتې شو زمون هغه خویندې میندې چې هغه د میاشتې بیماری کې مبتلا وي میاشتې بیماری راغلی وي داسې حالت کې هم یاد ساتئ هغه دپاره قرآن مجید تلاوت منه دی مونږ منه دی روژه منه ده خو کوم ذکر و اذکار شاید قرآن پاک حصہ نہیں آغا پا احادیثو کی راغلی دعائے معصورہ بھی دعا گانے بھی دا غشان دعا گانے درود شریف شدی اغی پا دا سے روزو کے آغا ویلی شی دا غرزو کے علماء کرام لکلی دی خبر دادا چیز مونس کی سمر ٹائم اغی تیرے نو پا دا غرزو کے ہم جانماز ہوڑی پا جانماز بانے کی نہیں او سمر ٹائم شدی مونس کے لگی دمر ٹائم پا دیلا سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر درود شریف ذکر و اذکار کول پکار دی چې د دې د عادت هم قائم وي او بل دې ته اجر او ثواب به هم ملاويږي او کور ور په مخ کې سطح پړدا به هم قائم وي چې زنانا هغه په جان نماز نه سزا غو نارینه بدا ګمان کې ګوې کې دا مونږ کوي نو قدردانو زم دې بل رو شکم تپوسو کو سفرانه مونږ او بیا پاګه کې سنت کول یاد ساتئ چې کله انسان تقریبا 98 کیلومیټر
تقریبا 98 کیلومتر په سفر باندې د خپل علاقې نوځي. علاقې نو مراد هغه ځای چې کوم ځکه د غټ غټ ضرورتونه پوره کیږي، هغه بازار چې کوم ځکه دغه غټ غټ حاجات پوره کیږي، هغه بازار نقل ته په نیت د 98 کیلومتر سفر باندې روان شو. نو کده دانو دی اوس شر په نظر باندې د مسافر دی، دغه مسافر به دوران سفر ماسپخین مازیګر او ماسوتن دغه درې منځونو شکم فرض دی سلور په ځای باندې به دی دوه رکاته کوي، او چې ماسوتن مونږ سره بهتر واجب دی هغه به هم درې رکاته پوره کوي. او بیا کده دانو کچرې دغه سفر داسې سفر دی چې ګاډې خپل ګاډې دی، آرام دی ورته، سہولت دی ورته، نو سفر کې سنت کول ښه خبره ده. آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نام پر بخاری شریف و مختلف کتب کے دا حدیث پاک منقول دے چھے اغی مبارک پر سفر کے سورلے دپا صدی مبارک نوافل دی مبارک سنت کری دی. نو کچرے ٹیم بھی سہولت بھی آرام بھی، نو انسان پر سفر کے سنت او کی نو داخہ خبر دا. او کچرے دا سے دے شگاڑے پر دے دے لکھ سات دپار ادھر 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 ریل گاڑے دے یا جہاز ٹائم مختصر دے جہاز روانی کی، نو دغه وخت کې انسان صرف فرض وکړي او سنت پریږدي نو په دې باندې نه ګناهګاریږي. کده دانو یاد ساتئ چې کله الله جل شانه موږ ته دین کې اسانتیا راکړې ده، نو دین کې هغه اسانتیا ته به موږ ګورو. بعض خلک په سفر کې هم هغې پوره منځ کوي. یاد ساتئ دغه سفر کې قصر ماسپخین مازیګر او ماسوتن کې دوه رکعته کول دا د الله جل شانه تر طرف نه راکړې سهولت دی. دغه سهولت اغا قبل اول پکا دی پدی باندې عمل کول پکا دی چې رب عز الجلال مونږ له یو سہولت راکړې دی، اغا سہولت غسل پکا دی. کله دانو پدی موضوع به خپل جاری ساتو یو بل کال باخل. السلام علیکم، سو کو دکم جنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام، مفتی سے څنګه تاسو ښه؟ شکر الحمدلله. سو خبره کوي کم جنا؟ تاسو خپل ټی وی آواز بند کړئ، شمو سره تاسو آواز صفاشي، آواز تاسو صفانه راځي، ټی وی آواز بند کړئ. ډراپ شو تاسو بیا کال کولی شئ، موږ تاسو په انتظار یو، تاسو څه خبرې څه سوال ان شاء الله موږ کوشش کوو چې تاسو جواب درکو. کله ځان موږ تاسو د پادل تک نه اوسو چې تاسو په علم کې اضافه وشي، تاسو په ذهن کې څه پوښتنه وي څه تپوس وي تاسو دغې لپاره کال کولی شئ. کله ځان نن زموږ دا موضوع دا وسوسې او د نفسیاتی بیماری په باره کې دی، نو آقای کریم علیه السلام مبارک یو وجه د وسوسې بیماری پیدا کېدو هغه دا بیان کړی ده چې کله انسان وړوکي تسمات وکړي هغې د کترو نه ځان ساتي، صفائی خیال نه ساتي، نو دې نه هم دغه بیماری پیدا کیږي. قدردانو چې کله انسان خپل فطري حاجت پوره کړي نو بیا دې زر نه پاسي، لږ سات دې کینی که د سره ټوایلټ پیپر وي، د سره ټیشو پیپر وي، ټوایلټ پیپر وي، یا زموږ په کلو وطن کې هلته کې خلک لوټه استعمالي، نو هغه دې استعمال کړي چې کله ورته لږ سات کې یقین وشي چې نور ګندګي نه روځي، نو هغې نور صبح استنجا وکړي او بیا پاسي. او که چېرې داسې یو علاقه ده چې هلته کې لوټه او دغه شانتې ټیشو پیپر ټوایلټ پیپر نشته، نو بیا قدردانو فقهاو لیکي ټوخي وکړي، ټوخي وکړي، لږ سات ایسار شي، هغې نور صبح استنجا وکړي او بیا راپاسي. قدردانو زموږ د پروګرام په بدغې موضوع باندې به جاري او ساري وي. وڑا ان تک دما اخلو دمین انسو بیا تاثر ملاقات کو. کتون کو یوزل بیا پروگرام تا ہر کلے قدردان انن مونگا موضوع روڑے دا وسوسے او دا نفسیاتی بیمارو باندے. قدردان او تاسو مونږ سره لایف کال په ذریعہ باندې رابطہ کولای شئ، واتس اپ په ذریعہ باندې میسج کول شئ، تاسو مونږ سره لایف کال په ذریعہ باندې رابطہ کوئ. نو قدردان 2584544 دا وخت مونږ سره یو لایف کال دی، لایف کال واخلو. السلام علیکم، سو کو دکم دینا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ما تاسو نو یو سوال کولو. جی تاسو سنوم د خور. جی زه میسز حامد خبرې کوم، چوک ناصر خان نه. ها تاسو خپل نوم خو خپل د میس جی وای تاسو څه مسله ده خور؟ جی زما دا مسله ده چې ما اوس لور شوې وکنه. جی زما لور و زما. ها هغه بس چې اوس وسنګ پیدا شو موږ هسپتال نه راغو، نو زما خاون ته لیور ویلو چې دا به مال راکوي، نو هغه مونږ زما خاوند زما لیور لور کا اوس زه ډېره پریشان یم، څوک راته وایي چې ښه دي وکړه، څوک راته وایي چې بد دي وکړه.
نو زما بس سکون نشه درې میاشتې وشوې زما طبیعت ټیک نه دی زه ډېره تکلیف کې یم جی نو ماله د دې سوال صدقه راکړئ چې ګناه وکړو که نه څه څه ګناه خو نشته دی صحیح شو خور تاسو پروګرام ګورئ پروګرام ګورئ تاسو ته تفصیلي جواب درکوم انشاءالله قدردانو قدردانو خویندو تاسو چې کوم دغه سوال ورېدو زموږ د خور دا سوال وکړو دا خبره خپل ذهن کې کېنه وای دا کانسپټ کلیئر کې چې لور پیدا کېدل دا د نه د ښځې په اختیار کې دی نه د خاوند په اختیار کې دی دا د الله جل شانه ورکړه ده الله کریم قرآن پاک ارشاد فرمایي چې تا چاته زما خوښه شي لوریانې ورکوم چاته زما خوښه شي نارینه ورکوم چاته زما خوښه شي دواړه ورکوم دا ورکړه د رب عزوجلال ده په دې باندې زموږ خویندې زموږ میندې هغه پریشرایز کولو هغې له زورونه ورکول یاد ساتئ دا د قرآن و حدیث او د دین اسلام دین اسلام د تعلیمات نه خلاف خبره ده بیا قدردانو که چرې چا په کور کې لوریانې ډېرې وي او بل طرف ته بل یو کس داسې وي چې د هغه په کور کې اولاد نه وي نو دغه خپل خاندان کې یا خاندان نه بهر دغه خپل اولاد ورکولو مسلې باندې ځان پوه کې قدردانو په دې نیت باندې نه ورکول پکار چې زموږ به د دغې لوریانو د دغې خپل اولاد خرچې به نشو برداشت کولی دا غلط سوچ دی الله جل شانه قرآن مجید کې ارشاد فرمایي نحن نرزقکم و ایاهم چې زه تاسو له هم رزق درکوم اے والدینو او بچو له هم زه رزق ورکوونکی یم نو رزق ورکول او د هغې هغه الله جل شانه د ذمواري اغسته ده په دې نیت باندې د خپل لیور له یا خپل خاندان کې بل چاله یو لور یا زوی ورکول چې دغه خاندان کې به یو ماشوم دغه کورنۍ کې به یو ماشوم لاړ شي هغې به هم خوشحاله شي هغې به هم د ماشوم د تربیت هغه خوند او د هغې چې کوم خوشحالۍ دي د ماشوم سره چې کوم خوشحالۍ کور ته راځي هغه خوشحالۍ به وویني په دې نیت او اراده باندې دی کې هیڅ باک نشته یاد ساتئ من دې صرف دې وجه نه چې انسان دا سوچو کې چې زه به د دې خرچې څنګه برداشت کوم د دې رزق د دې خوراک څنګه څنګه پوره کوم دغې نیت باندې دغه کار غلط دی او ښه نیت باندې ورکول هغه ښه خبره ده قدردانو یو بل لایف کال اخلو بیا خپل خبرې جاری ساتو السلام علیکم څوک د کوم ځای نه السلام علیکم وعلیکم السلام څوک خبرې کوئ وروره زه خبرې کوم د تحورات ها څه څه خبره ده وروره څه ته پوسه زه تاسو مخکې دا سوال کړو چې زه استاد څه کوم دې ځما هغه الحمد لله شریف په زه دا غوښتل چې تجربه کول شم کنه درکه ویل شم کنه او دویم سال مې لاړې چې زه اوسه شرم وم د بچاري جوخه نو پاکی دا پارا باز پتو ہو چاہے کہ پاکی کی یا نہیں کی صحیح شو تاسو پروگرام کو ان شاء اللہ تاسو جواب درکو قدردانو هم دا پروگرام په وسوسه موضوع باندې دا وسوسه سره متعلق تپوسو کړی شنو ډیر خبري چې خلک هم دا نن دا موضوع سره موافق چې کوم خلکو په ذهنونو کې سوالات یې غینه با خبر شي قدردانو بعد خلک تپوس کوي چې دا وسوسه بیماری علامات څه دي یا زموږ کتون کې بدرون کې بدا خیال راځي چې موږ وسنګ پویګو چې دا بیماری و شروع کیدونکې دا دغه بیماری شروع شوه دا د نخې د علامات څه دي نو قدردانو ټول نو اول نخا هغه دا ده چې انسان په هر یو کار کې شکوک او شبهات پیدا کیږي کدی هر یو کار کوي خو په هغه باندې ته تسلی نه ملاویږي په هغه باندې یقین نه وي آی کې شک وي کې دي چې دا کار به معنی خراب شوی وي دا کار به معنی نیمګړی پاتې شوی وي قدردانو دا خبره به جاری ساتي او لایف کال باخلو السلام علیکم څوک ته کوم درنه السلام علیکم السلام علیکم حاضر دا کال ڈراپ شو قدردان تاسو بیا هم کال ملاول شي موږ تاسو په بدل طرح جو استاد سودا خدمت کې حاضر یو قدردانو د بیماری ابتدایي سټیج کې دغه وی چې انسان ته پزړه کې دغه خیالات راځي چې کار یو سر ته ورسی یا غا کار کوي نو زړه کې دغه خیالات راځي چې دغه کار به معنی خراب شي وي دغه کار به معنی نیمګړی پاتې شي وي دې کې به معنی څه غلطي شي وي دې کې معنی څه کوتاهي شي وي نو دغه خپل کار باندې د تسلی نه جوړیږي د زړه زړه ډاډه کیږي نه د پزړه کې یقین نه پیدا کیږي دا کار ما سره ته ورسولو نو قدردانو شکل دغه علامات مینس کې راشي نو یاد ساتي پدې باندې پوه شي چې دغه بیماری شروع کو دین کې ده نو دغه ابتدایي سټیج کې د دې علاج دا دی قدردانو چې دغه وسوسه راځي دغه وسوسه الټه چلیږي قدردانو ته جواب به هم جاری ساتو خو لایف کال باخلو السلام علیکم هلو
السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو خبر کوي خور د کم نه خبر کوي ز کوات نه خبر کوم سایرا ها ست پوسه خور جی مال ماته د سی یو د باه شلا پاک ماته زوی راکین ستاسو خبر پوین شم ست بار وظیفه پکار ده شلا پاک ماته نرنا بچی راکین ها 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 صحیح تاسو پروگرام ګوره تاسو به ان شاء الله وظیفه درکو قدردانو زمون دا موضوع د هغه بیماری سره تعلق ساتي چې هغه مسائل په ډېر خلکو ته ډېر نوجوانانو ته کا نارینه دي کا زنانه دي هغه پیخیږي او دغه مسله ډېر زیات عامه کیږي نو دغه بیماری باندې ځان په اول پکا دي ټول نو اول سټیپ کې د دغه بیماری علاج دا د قدردانو چې څنګه وسوسه رااله چې مونږ کې وسوسه رااله شي مونږ ونه شو مونږ کې کمی رالو یو رکعت کم شو رکعت نه پاتې شو قدردانو اول سٹیج کې دغه علاج دا دی چې دغه وسوسه د کم یو شیز په باره کې رااله په هغې باندې عمل مه کوئ بلکې زلکې دا ځان سره وایه چې ما وکړلو رب ذوالجلال دې قبول کړي دغه وسوسې باندې عمل کول دا هغه وسوسه نور هم مضبوطول دي وسوسه د کم کار په باره کې رااله د هغې نه الټه چلیږي که دا وسوسه اودس په دوران کې رااله چې اودس دې ونه شو اودس دې پوره ونه کړو اودس کې کمی رالو نو بس ځان سره د هغې وسوسې علاج دا دی چې ځان سره ووایه چې نیمګړی اودس په کومه رب ذوالجلال دې قبول کړي د هغې وجه علماو دا لیکلی قدردانو چې دا وسوسه د شیطان د طرف نه راځي چې کله د شیطان طرف نه راځي نو شیطان د انسان او د الله جل شانو دشمن دی دشمن خبره خلک نه مني د هغې الټه به چلیږي چې الټه چلیږي قدردانو دغه وسوسه به کمزور کړي بیا به ختمیږي یو لایف کال اخلو بیا به خبرې کوو السلام علیکم څوک د کم دی نه وعلیکم السلام مفتی صاحب زه کامران خبرې کوم مینینا بازار نه خیر ورځ کامران ورځ څه به ویل غواړې الحمدلله مفتی صاحب زما لکه کاروبار مسله چې زه چاته هم لاړ شم که نه نو ښه کاروبار بیا راته لکه مطلب پکې خراب شمه تاوان پکې کوم نقصان پکې وکړم نو دا څه وجه کېدای شي څخه ځینو ته لاړم او بس نقصان کوم او بس لار مې بالکل بند دي نو دې څه وظیفه وغیرہ وغیرہ صحیح شو تاسو پروګرام ګورئ تاسو جواب درکوم ان شاء الله صحیح شو زمون کامران رور شکم تپوسو کو دغه جواب هم کو ان شاء الله غی نمخ کې زمون خور سوات نه رنګ کړو زب خپل موضوع دا خبر دلته کو دروم غی له جواب ورکوم چې زمون د خور نارینه اولاد لپاره وظیفه غوښته و مې یاد ساتي زمون هغه رونه خويندې چې غی اولاد نشته یا اولاد شته نارینه اولاد نشته غی د لپاره دوه وظیفې دي چې بالکل اولاد نه وي هغې دپاره وظیفه ده یا برو الله جل شانه نامه ده برو هغې سره یا اولګي یا برو ښځه او خاوند به دواړه وي مازیګر ماندنو سو سل پیرې یا برو مازیګر ماندنو سو ښځه او خاوند به دواړه وي او د چا اولاد شته خو نارینه اولاد نشته قدردانو یو مجرب عمل دی هغه دا چې دې ځان سره نیت وکړي چې کله الله جل شانه په خپل فضل وکرم مال اولاد راکو فاغې باندې به نامه نامی اسم گرامی دا کئی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک محمد دا بر باندې اقدمه محمد به نامه شي او مخکې وسره بل ټکې هم کې خودی شي محمد ناصر محمد شاهد دا وسره هم کې خودی شي دا نیتو کې او دا جواب نیمګړی دی یو کال اخلو نو صبح جواب پوره کوم السلام علیکم څوک د کم دینا وعلیکم السلام جی خو کم دینا خبرې کوئ جی ستاسو سره دی خور زمونږ د خور کال ډراپ شو که دا ځان تاسو بیا هم کال کولی شئ ستاسو څه پوښتنه یي څه سوال یي انشاءالله خپل محدود علم مطابق به کوشش کوم چې نن جواب وشي که نن نه پاتې شو انشاءالله سنډے میگزین کې به جواب وي یا به بل پروګرام کې خو انشاءالله کوشش به شي جواب درکو نو که دا ځانو زما هغه خویندې هغه میندې چې د هغې نارینه اولاد نشته هغې د یو دغه محمد صلی الله علیه وسلم دغه نامه کې خودو د اقای کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک نامه په خپل زوی باندې کې خودو نیت وکړي الله کریم به الله زوی نصیب کړي او یو وظیفه به وسه کوي چې رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین یو لس پیره به ماښام ماندنه وسه وي لایف کال به اخلو السلام علیکم څوک د کم دینه دا کال هم ډراپ شو قدردانو تاسو خپل کوشش جاری ساتئ زمونږ په لینډ لاین باندې ډېر زیات رش وي نو انشاءالله د چا کال ملو شو هغې ته به جوابونه ورکو نو قدردانو زمونږ هغه خویندې میندې چې هغې د نارینه اولاد لپاره الله جل شانه سوال کوي نو دا وظیفه هم یو سوال ده
ماخام اندو پسے رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین یو لزلوی خزت هم وی خاوند هم وی رب زلجلال نے دعا کی اللہ کریم بہت انشاءاللہ دا نائنہ اولاد اغا نعمت بہم نصیب کی قددان زون کامران رو مینا بازار رنگ کڑو اور اگی دا کاروبار پا بارا کے وظیفہ غختوا او دا کاروبار دا خرابی دو وجہ دا غی تپوس کڑو قددانو یاد ساتے چھے کاروبار خرابی دو دا وجہ ہر انسان تا خپل ذات کے معلوم وی بعض اوقات انسان نہ سب گناہ ہونا دا سو شی چھے دا غی دا وجہ نہ دا انسان بے برکت شی بعض اوقات معاشرہ کے معاشی حالت دا ملک دومر خراب شی چاہے سا کاروبارون خراب شی نن سبا زون معیشت چھے دا غا کمزور روان تے مختلف وجوہات تے خو دا کاروبار خاکی دو دا پار با وظیفہ خیمہ خو یو قول باخلو السلام علیکم سو کو دا کم دینا السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام سو خبر کو ضرور کم دینا نا سر خبر کم دے پی خبر رہی ہا ہا اسو ویل غڑے رو مفتی صاحب مال یو کس واد پلار کرے کنا او قبل خدی سوادو کی او دا خدی نے یو لوری نو ردی دا پیلا خدی نے کم دا لیکن دا دی لور سر واد دی خدی لور سر واد کولے شی لیکن لوری دا بل خاون نہیں سوال لکشن دے بیاو کہ آواز ساسو صفا نہ دن پوری نہ شوم خاجی مفتی صاحب مالی پورا دا الگ دے اغا پلار وادو کی نو اغا خجی چی کم دے نو دا بل یو لور جان سر را ودی جی نو دی دا کم چی چا وادو کو دی سڑی دی وادو کولی شدی جی نی سر یو سوال میدا دے دیم سوال میدا دے مفتی صاحب چی مثال خبر امام صاحب منز کئی او دا خلق گیارڈ کی او سوسر راشی او خبر راشی یا خبر کئی نو یہ رسی دی خلق دا منز قبضی کی کہنے قبضی کی جی صحیح شو تاسو پروگرام گور انشاءاللہ کوشش کوشی تاسو دوان جواباتو شی نو کامران رور شکم مونا تپوسو کو دا وظیفے دا پارا آغا وظیفہ با مختصر الفاظ باندھو خیمہ قددان دو چاہ دکان وی کاروبار وی دفتر وی آفیس وی کارخانہ وی کاروبار خراب وی اگید خپل آفیس کی پخپل دکان خپل دفتر کے یا وہاب و یا رزاق و 322 پر ہوئی انشاءاللہ العزیز اللہ کریم با کاروبار خکی و دائی دا کاروبار کے با برکت راشی قددان دانو جوابات با ہم انشاءاللہ کوشش کوشنن پروگرام کے جواب برکو خو ان لگ وڑو کنتے کے دماغ لو بیابا ملاوی گو گران کتن کو پروگرام تا یو تل بیا ہر کلے قدردانو نن پروگرام دے دا وسوسے او دا نفسیاتی مسائل باندے قدردانو پروگرام دا موضوع ډیر وسیع دا ساسو کالز هم ماشل ډیر راځي او سوالات هم ډیر دي کرن پروگرام کې مونږ دا ټول موضوع هغه دغه احاطه او نکړې شو هغه مسرتون رسولو نو ان شاء الله راتلونکي پروگرام باندې هم دغه موضوع به وي او دغه موضوع باندې مونږ خبرې کوو قدردانو زموږ یو خور تپوس وکړلو د سوات نه چې کله یو انسان وسوسه وته مونږ دوران کې راشي نو وسوسه سره په مونږ کې څه فرق راځي یا ته وسوسه ماول کې خبرو کړه چې مونږ کې وسوسه رااله نو فقهاو لیکلي دي اول ځل باندې وسوسه څنګه رااله نو اول ځل باندې وسوسه د وجه نه هلته کې مونږ ماتول پکار دي او بیا سر نه مونږ کول پکار دي که وسوسه بار بار راځي نو وسوسه کې درې درې او څلور رکاتو کې شک نو بیا به درې رکات ځان سره حساب کی او هر رکات باندې وکینی هر رکات باندې وکینی او هر رکات آخر کې به شکل تشہد کی اور آخری رکعت چکرا دے پورا کو نو بیا با آخر کے سجدہ صاحب ہو کی سلام و گرزی ہو مون نہ باہر وسوسہ سنگ را لک او دس کرا لن وغی مخالف چھری دل پکار دی ک نور سے کارون کے وسوسہ را ل دغه ختمول طریقہ دادا چے وسوسے خلاف چھری دل پکار دی کچرے امام اغه تو وسوسہ را ل دا امام پر وسوسے بانے د مقتدیان و مونس کے فرق نہ راضی اور بل زمون یو خور تو پوسو کڑلو چې یو کس ناصر زموږ ورور ته پوسو کو چې کله یو کس یو زنانا سره وادو کی او بیا د هغې لور سره د هغه زوی نکاح کولی شي که نشي کولی یاد ساتی چې کله یو پردی زنانا چې د هغې سره نور څه وجه ده حرمت نه وي نور څه رشته ورسره نه وي هغې زنانا سره د هغې پلار وادو کی نو د هغې لوریانو سره د دغې سړي زامنو څه داسې رشته نشته چې د هغې د وجه نه اسلام دغه نکاح منع کی دغه جنہ کے زنگ د پختو او زنگ د معاشرے په لحاظ سره و تمغه خور وایو خود در حقیقت اسلام په نظر کې نه دا اصلی خور ده نه رضائی خور ده رضائی معنی چې په شریک نو اسلام کې چې کوم وجوهات دي د حرمت آی کې رضاعت ته آی کې نکاح ده
هغه کې دغه مساهرت ته چې د مور د طرف نه نو مور د طرف نه هم دغه زنانه چې دغه غلوريان په زوی باندې دغه سړی په زوی باندې نه حراميږي نو کوم وجوهات چې اسلام بیان کړی دي د نکاح د حرمت هغه وجوهات دلته کې نشته نو دغه سړی هغه چې کوم لوريان دي دغه سره دغه سړی هغه زامنو نکاح هغه حلال ده کدا دانو نور ته پوسونه هم ډیر شوې دي د هغه ته پوسونو جواب هم کو خو لک شانته موضوع طرف ترازو قدردانو دغه زمون د وسوسه دغه موضوع د هغه اوله مرتبه باندې علاج دغه دی چې انسان دغه نه خلاف چلیږي او دویم سټپ باندې چې کله بیا انسان دا غواړي چې زه د هغه روحاني علاج هم کوم او روحاني وظایف هم کوم چې دا بیماری ختم شي نو دغه د پاره اکی کریم علیه السلام مبارک یو طریقه خوده لیدا حدیث پاک راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته صحابه کرام رالو اغي ارزو کو چې قربان مونږ ته دغه شانته خیالات وسوسه فزر کی راضی چې هغه مونږ خلی باندې نشو ویلې هغه مونږ خلی باندې نشو راوسته اکی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای چې دغه خو ایمان دی چې تاسو دغه الفاظ خلی باندې نه راولې دغه ایمان دی مقصد دا چې کله انسان په ذهن کې دغه شانته وسوسه واچول شي نو دا یو شیطانی حربه ده شیطان یو حمله ده نو دا غي اول سټپ باندې دلته کې دا غي سر مقابله دا ده چې انسان خلی باندې چاته بیان نه کی چا په مخ کې دغه الفاظ نو وي شیطانی وسوسه په حیثیت کې پزړه کې راغري دي زړه کې وساتي خلکو په مخ کې د بیان نه کی خلکو په مخ کې بیانول یاد ساته دا د شیطان اوله کامیابی ده چې نور خلکو ذهن ته هم دغه شانته خیالات او دغه شانته وسوسه او رسیدي نو اول سټپ باندې چې کله انسان دا وسوسه ذهن تراشي نو قدردانو بیا به دې ذهن دا وسوسه خلی نه راولي الفاظ باندې دغه الفاظ باندې به دغه خبرې نه بیانې دا صرف ذهن کې یو سوچ دی یو خیال دی یو تصور دی ذهن کې یو وسوسه ده هغه له بعد الفاظ او جامه نه ورکي الفاظ او جامه ورکول دا د اوله کامیابی ده د شیطان نو اکی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دغه صحابه کرام ته فرمایل چې دغه خو ایمان دی مقصد دا تاسو الفاظ بیان نکړ تاسو خو وکړل او یو معنا د حدیث پاک هغه شارین د حدیث دا بیان کړی دا چې دغه وسوسه راتلل دا خو د دې خبرې دلیل دی چې تاسو کې ایمان شته شیطان حمله الته کې کوي شکم ځکه دولت موجود وي نو تاسو کې درنه پزره کې د ایمان دولت شته ځکه دغه دولت هغه اصل د پر شیطان حمله کوي نو دغه وسوسه دا د ایمان دلیل دی چې دلته کې ایمان شته ځکه شیطان وسوسه اچي بعض خلکو په زرونو کې دغه خیالات راځي کې دي چې زموږ ایمان خراب شو زموږ دین ته نقصان ورسېدو زموږ اسلام ته نقصان ورسېدو زموږ نکاح ته نقصان ورسېدو یاد ساته دغه ټول خبرې شې دي هغه غلط دي اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک صاحب کرام ته فرمایل چې دا خود دې خبرې دلیل دی چې تاسو کې ایمان شته نو کوم ځکه چې وسوسه راشي هغه خلې باندې بیانول نه دی پکار مخکې خلکو ته ویل نه دی پکار او په هغه باندې په خپل ځر کې دغه زړه نه دی خړل پکار چې دغه وسوسه بزما ایمان ته نقصان رسولي الله جل شانه ستاسو د حالاتونو خبره خبره ده رب ذل جلال ګوري چې دا د شیطان حمله ده دا دغه بنده خپل خبره نه ده دا شیطانی وسوسه ده نو په هغه خبره باندې قدردانو بیا اکشن اغسل اور پغی باندې بیا خپه کېدل دا د شیطان کامیابی ده دا صرف شیطانی وسوسه ګړل پکار دی او دل اهمیت ورکول اغه نه دی پکار قدردانو د وسوسه وجوهاتو کې یو وجه ما تاسو بیان کړه چې هغه صفائی سترائی خیال نه ساتل او یو وجه قدردانو چې هغه ظاهرا مونږ ته په معاشره کې ښکاری چې انسان وزګار ناشتی حدیث مبارکو کې هم دا وجه بیان شوې ده چې یو انسان چې کله ناسي سوچو نه کوي نو بیا د ذهن کې شیطان د غشانته وسوسه اچي شیطان هغه ځای قبضه کوي چې کوم ځای کې ځای خالی وي ذهن خالی وي نو دې الته کې کوشش کوي سو ورواټو ما کوم انسان چې وزګار وته ښکار شي نو دې ول د ذهن چې دغه مصروفه ساتل کوشش کوي او وسوسو کې وته مصروفیات ور کوي نو هغه یو علاج د قدردان چې ځان مصروفه کوي ځان یو کار کې مصروفه کې نو وسوسه بیا کمې راځي قدردان دا خبره به جاری ساتو لایف کال واخلو السلام علیکم سو کو د کوم ده نه السلام علیکم سلام زه د افغان قانون نه نور خان خبر کوم ها سو ویل وای نور خان صاحب زما جی یو مسله جی زما لور دا
ما واده کړو ها دا غي خاون دا پندم کار جمر جم دي غیر دي ها ها نو ما چې دې د قرآن مطابق ما له جواب را بار ملک دي خاون دا خبر لګ بیاو کې خاون خاون دې مر جم دي غیر دي بدملو ها صحیح شو تاسو نو ستاسو پندم کار روان دې مر جم دي غیر دي صحیح شو تاسو پروگرام ګوره جواب درکو قدردانو زمون دی روڑ شکم تپوسو کو دا غشانت سڑی پا بارا کے فوقہاو لیکلی دی شی مفقود الخبر کم سڑی آغا دا مڑی جوندینی پتہ نہ لگی نو یاد ساتے چکل یو انسان وعدو کی نو وعدو دا وجنا پاہو باندے اسلام سو حقوق لازم کری دی چی آغا دا خزے و دا بچو حقوق دی آغا حقوق پورا کول دا وعدو مقصد دے چکل یو انسان ملک نه بهر وی د خپل کلی وطن نه بهر وی نو اغله پکار دی چې لږ وخت په شکل هغه ته موقع ملایوي کې خپل کور ترازی او د خپل بیبي هغه حقوق ادا کوي د خپل بچو د خپل مور او پلار سره چې کوم جون تیرو طریقه دا هغه سره ترسي کچره هغه په مجبورې د وجه نه سو مشکلات د وجه نظر نشی راتله دغه نوکرې تقاضا داسې وی چې هغه زر نشی راتله نو بیا کم از کم کو سره رابطه ساتل دا ضروری دی چې کله یو انسان رابطه هم نه کوي نو یاد ساتے بیا د دغه انسان د مرګ ژوندینی پته نه لګي چې دا سړی ژوندی دی که مړ دی نو چې کله یو انسان ژوندی وي نو د هغه نکاح قائم وي که هغه هر څه نموده کور نه بهر دی یاد ساتے هغه انسان چې هغه خپل کور سره رابطه کې دی او هغه ژوندی دی نو د هغه نکاح قائم وي بعضې خلک تپوس کوي چې دومره کاله وشو کوي ته نه دی راغلی نکاح خو نه دی خراب شوی دومره وخت پس بهر نه رالو تجدید نکاح ضرورت خو نشته خلق دغه تپوسونه کې یاد ساتے نکاح یو پیرو شوه او نکاح نه منافی اسلام نه منافی داسې یو کار نه دی کړی چې هغې د وجه نه نکاح ته نقصان رسی نو بیا تجدید نکاح ضرورت نشته خو کچره یو انسان کارونو باندې کور نه بهر دی او د هغې کور سره رابطه هم نه کیږي د کلي وطن یو سړی سره رابطه هم نه کیږي قدردانو نن خو هغه ګلوبل ویلیج دور دی چې انسان دنیا په هر ګوټ کې وي مختلف طریقو باندې سوشل میډیا باندې مختلف طریقو باندې خپل کور سره رابطه کولی شي نو که چېرې یو انسان دغه شانتې وخت کې هم هغه لاپته شي د هغې هیڅ خبر نه وي نو یاد ساتې بیا فقهاو لیکلي دي چې دغه شانتې سړی هغه ښځه هغه خپل دغه خاوند د مفقود الخبر او د روکېدو د وجه نه چې دغه کوم حقوق کې کمی راځي هغه د پاره د قاضي سره رابطه کولی شي قاضي سره رابطه وکړي قاضي به یو ټایم لیمټ ورکړي هغه کور والو ته چې دغه وخت کې دغه الګ رابطه وکړي نو ښه ده که دومره وخت کې دننه دغه الګ دغه سړی خپل کور سره رابطه ونه کړه نو بیا قاضي د دغه زنانه د نکاح د فسخ کولو هغه ډیګري او سند او دغه طلاق دغه خبره هغه جاری کولی شي نو شکر دغه ډیګري جاری شوه عدالت طرف نه هغې نروسو بیا بل ځای کې نکاح هم هغه زنانه کولی شي خو هغې دپاره پوره پروسیجر دی قدردانو هغه پروسیجر دی هغې باندې عمل وشي قدردانو نن زموږ دا پروګرام د هغې موضوع باندې ده چې دغه موضوع ډېر خلکو ته د هغې ضرورت دی د هغې معلومات د هغې د علاج نن هم موږ نه په دغه پروګرام کې ډېرې خبرې پاتې شوې ان شاء الله زموږ کوشش به دا وي چې راتلونکي پروګرام کې هم په دغه موضوع باندې چې کومې پاتې خبرې دي کوم پاتې جوابات دي هغه جوابات ورکو قدردانو زموږ دا پروګرام ستاسو په خدمت کې ستاسو اسلام په باره کې د معلوماتو کې اضافه دپاره دی د دینی رهنمایی دپاره دی د اسلام نور تاسو رسول دپاره دی قدردانو کوشش وکړي زیات نه زیات په خپل هم دا پروګرام وره خپل خپلوانو ته هم دغه پروګرام هغه پیغام ورسوي چې دغه نور ستاسو نه موږ نه تاسو ته ورسیږي تاسو نه نور خلکو ته ورسیږي او الله جل شانه دغه بیمارونه موږ او تاسو ټول اوساتي او څوک بیماران دي الله جل شانه دغه د شفای کامله نصیب کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ